نظم د واجد ودان لکه د تیر کال په شان دا دی بیا کال بدل شو لکه د تیر کال په شان خلک ټول یو بل له بیا د نوي کال مبارکي ورکوي خو زه د ځان سره دا فکر کوم چې زموږ حال بدل شو زما بچی نن هم په خېټه نهر په تن بربنډ پخپو پیزار نه لري د ټوک ډوډۍ دپاره په ډیرانونو ګرځي د ښار پارتو سړکونو ګرځي د وړو وروڼو خویندو او کونډې مور دپاره یو ټوک ډوډۍ لټوي زما په غونډو سردرو خو نن هم د پردي جنگ د سرو اورونو لمبې هغسې بلې دي لا دې تر اسمانه پورې دنګو لمبو زمونږ کورونه وسول زمونږ د لویو وړو ټول ارمانونه وسول دا دی بیا کال بدل شو ولو مونږ څومره جنازې یوړلې څومره بچي مو یتیمان شو څومره کونډې شولې خپل وطن کې در په در شو مونږه ستا په نظر کې بیا هم سپین نشو مونږ بیا هم خطاب د ترهګر دې راکو زمونږ وینه د اوبو په شان دی د دې وطن په خاوره وبهېده خو ستا لا تنده ماته شوې نه ده زما د ګل غوندې بچي د لاس نه قلم په زور شو کوي او د باتور او ننګیالي په نامه د غیرتي او جنګیالي په نامه ورته په لاس کې تور ټوپک ورکوي خو واوره د جنګ دلاله واوره زما اوس دې هر څه نه کرکه کېږي ته غیرتي هم ته ننګیالی خانه هم ته باتور هم جنګیالی خانه زما نهر په تن بربنډ بچي نور په دې نومونو باندې مه غولوه زه هم انسان یم د ژوند حق لرمه بس مالک ژوند ته په کلاره پرېږده زما بچي له ټوک ډوډۍ پکار ده په پښو پیزار په تن جامه پکار ده د یو روښانه سباوون دپاره د فن هنر علم رڼا پکار ده تر هغه ساعته پورې د نوي کال مبارکي نه اخلم تر څو چې ځان مو پیژندلی نه وي تر څو چې خپل حق مو ګټلی نه وي لکه د تیر کال په شان دا دی بیا کال بدل شو لکه د تیر کال په شان